روس وال کړي دي چې دا خبر مونږ ورېدلې دي چې کله د واده شپې الکو جنۍ یو بل سره ملاویږي په ورنۍ شپه باندې نو په هغه شپه باندې دوه رکعته لمونځ کول پکاري. نو سوال دا دی چې دا دوه رکعته څنګه دي؟ او دا به جهري که دا به سري؟ او که دعا کوي نو دعا به څه ټیمي؟ دا تاسو نه دی بند کړی. یو کس نی تاسو نه کار ګډوډ شي. سوال دا دی چې دا دوه رکعته وه په څه طریقې؟ دا به جهري کې دا به سري؟ او که دعا کې هغه به څه ټیمي؟ الجواب اول خو دا خبره یاده کوي چې ښه طریقه ده او مستحب طریقه ده چې یو سړی په دغه شپه باندې دوه رکعته لمونځ وکړي. خو دا د صحابه کرامو نه نقل دي. دې باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحیح حدیث نه راغلی، خو دومره دی چې د صحابه کرامو نه د سلف صالحینو نه نقل دي چې هغوی به دا کار کوه او نورو ته به هم دا ښووه. لکه په کې روایت دوه بره ته ووایم، یو روایت کې داسې راځي امام ابن ابي شیبه رحمه الله او امام عبدالرزاق راوړی دی، په هغې کې ابو سعید رحمه الله دا خبره کوي چې دی د ابو اسید غلامو هغه آزاد کړی وایي چې ما واده وکړو نو بعضو صحابه کرامو له مې دعوت ورکړو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو له مې دعوت ورکړو. په هغوی کې د چا له چې دعوت ورکړی وو په هغوی کې عبدالله بن مسعود وم، ابو ذر وم، او حذیفه بن الیمان وم رضی الله عنه، وایي دوی هم راغلي وو. نو هغوی ماته دا خبره وکړه چا؟ صحابه کرام عبدالله بن مسعود، ابو ذر، حذیفه. هغوی وایي دا خبره ماته وکړه چې کله کور والا دې راشي یا کله چې د ناوی سره ملاقات کې نو دوه رکعته لمونځ به وکړي، او بیا به د الله نه د خیر سوال وکړي، او الله پورې به پناه ونیسي د شر د هغه څه نه چې ستا خوا ته راغلي دي، یعنې که دې زنانه کې شری وایي الله ماتې وساتي، او بیا ستا ښځه دي چې ته ورسره څنګه ملاقات کې. دویم روایت داسې دی، شقیق رحمه الله وایي چې یو کس راغی په عبدالله بن مسعود پسې، او دا ډېر خوندور روایت دی، ډېر فایده مند دی، خصوصا د هغه ځوانانو دپاره چې لا واده نه دی کړی او اراده یې. عبدالله بن مسعود وایي چې عبدالله بن مسعود پسې یو کس راغی ورته یې وایي چې ما دې یعنی یو جنۍ مې غوښتلې ده، پیغله جنۍ ده، خو زه یېرېږم چې یعنی زما نه کرکه ونه کړي، او داسې نه چې زما سره طبیعت ونه لګي، ځکه دا په دې اولني ملاقات کې چې طبیعت اکثر ونه لګي نو دا بیا ټول عمر لا نه لګېږي، او چې په اولني ملاقات کې طبیعت ولګېږي کنه نو که دا لک بدرنګ کوي داسې چې ځمکې په دې مخ د دنه بل بدرنګ کوي نه په دې ښځې خوښ، او دغه شان دا ښځه لویزه دین یریګه مکه د دې ستې کړه تو خای ناګو ته ول دا خبرو کړی چې دا محبت په زړونو کې چون کې الله دی، او دا نفرتونه چې پیدا کوي دا شیطان دی. نو کله چې دا خزر علی فاذا اتتک فمرها ان تصلي وراءك ركعتين، کله چې تورلی کمرې ته د خزې د خوا له رالی یا ته د خزې خوا له ورلی نو امر وتوکې چې ستا نه شاته دوه رکعته لمونځ تا پسې شاته اندې طریقه شو دوه رکعته لمونځ دي یې سړي نه شاته یعنې مخکې والک ولاړي شاته پسې د هغه ښځه او دوی به دوه رکعته لمونځ کوي. دا حدیث امام عبدالرزاق امام ابن ابي شیبه راوړی دا روایت چې هر یو صورت پکې وي دې دپاره خاص صورت هم نه راغلی. دغه شان دا به جهري که دا به سري؟ نو که د ورځې کې نو د ورځې لمونځونه صحیح هغه سري، که د شپې کې نو د شپې لمونځونه جهري. خو دعا کومه دعا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابته ده په صحیح حدیث کې امام ابو داود راوړی دی چې کله یو سړی په زنانه پسې ورشي کمرې ته ناوی جنۍ پسې نو په دې تندي دې ولا لاس کیږي، او دا دې وایي چې اللهم انی اسألوک خیرها وخیر ما جبلتها علی،
وأعوذ بك من شرها ومن شر ما جبلتها علي. يا الله زستانا خير غالم دي زنانا أو بكم خير باني جدا پيدا کري شويد أو يا الله زبطا پوری پناني سم ده شر دي زنانا أو كم شر جي دي بفطرت كي پروت ده دعاوه البكار جي خوبيا يعني حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تهدید دی دعانه دی کړي چې دا به د منځنه مخکي او کدا به د منځنه ورستي هر ټیم چې کدا منځنه مخکي د ذکر وای او کدا منځنه بعد وای خو الغرض چې دغه وای او په دې کې ډېر لوی خیر دی ګوره کم ژوند چې شروع شي د منځنه او کم ژوند چې شروع شي د دې قسم دعاګانو نه هغه ژوند کې الله برکت اچي او کم ژوند چې په دمتوب سره شروع شي او دمانی روستی اجراگانی روستی او گڑی او پیسی بکی نولی او پا حرام سر جون شروع شی او دا اللہ سر بکی دشمنی ہوشی نا آغا جون کی اکثر برکت نہیں آغا جون کی اکثر برکت نہیں زکی چی بنیادی سی نہیں یک ہو دیشت کلی چی دا جون ابتدا دو رکاتو نوشی دا دعا نوشی اللہ سبحانه وتعالی بکی لوی خیرہ چی و دا قسم مسئلی سڑے علا ازدکی جکلا چکلا علماء سرکینی دین وولی خوچی ردیس علماء سرکینی چاگتا تسوی یعنی قرآن و حدیث اوتی بوتی ردنو خوچی ردیس مولیان سرکینی چاگتا تطول دا خیط قسی کئی او اوتی بوتی وی او بزرگان ویلی دا بزرگان کتا و بزرگان برا مداغوینا دا قسم فائدی وانوری نو شریعت طریقه دادا چی الک کور تن نوزی دو واده پشپا کوٹی تن نوزی نو چی دو رکاتا منزو کی او دا زنانا پسیشاتا منزو کی او بین دا ذکر ہوئی دا دعا ہوئی اوز که سو کوئی چی بڑا اوز دو رکاتا کول پا دا شپا دارتویم سید دا گرانا خدا دا اگر چا دا پارا گرانا چی سو دا دین سر نیادت چی سو دا دین سر نیادت اگر دا پارا گرانا لگور دا دوم را دش دوز روان و دا دوم را دم توب و دا خلق گڑی دو دا گرانا نوا دا گرانا نوا خوز دیسی کول چی کمریتا ورنو جی دو رکاتا ہو کی دا اللہ دا رضا دا پارا او دا زنانتا پزیشات ہو دیگی دو رکاتا موزی کی داو تا گرانا دا نو دا کار گران ندی او جس دا او جس داری چی دا کون کے دا اللہ دا دین نلری دا دیگ قسم خبر اسر ندیادت نو اس کتا دیتا دا ہوئی چی بجنی پسی چی ورنن اوزی دنڈیا سندر ابو لگے چی ماحول مزیداری شی لگی که نی لگی لگی نور کتا سی دا انگریزان اسی طریقه دیو تو خوا دا دمین محبت تکولو ناگا دلم کئی او چی کلو تا دا ہوئی چی دا شریعی طریقه دا صحابه کرامونا و صلفونا ثابت رو دا دعا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثابت دا یار دقل ٹیم کیوز دور کاتا دا دتا گران پا دیده چی دا غریب دا دین نا دین نداری دی او سو چی دین سر عدتی علکم عدتی جریم عدتی دا مسئلہ دتم معلوم دا مسئلہ آگیتم معلوم بلکہ گران پرید دا دوی دا خواہش دی چی زمان جون دا دین شروعش چی زمان دا جون اولنی خخت چی خودی کی پا دیوال کی چی اگر دی چی من دورکاتا موزو دا دین خدا چی تور نوزی دا نیو چی دا نروادی تزان سر گل ویسو یا مطایی ویسو یا خواگا دا دکا هر سن دا طریقہ بارا دا مطایانی دا گلون دا خبری قیسی دا هر ستن کی کی مالکانو دا عدد چی ورن نوزی بسیو تقریری زدکڑ دا غی شروع کی ہوگا زمان دا پلار بمالی و زمان دا رول بمالی و زمان پاول شپا و دا غیو تقریری او طولی کئی دا کم وقت را رواد دا نو چی دی تقریر نمخی که دا دو رکاتو میشی دی تقریر دا بزورت امرانی شی ولی برانی شی تا دعا وقتی چی یا اللہ دی خزی دی شر نمامو سات اوز بشر نی یا اللہ دی که چی کم خیر دی اغمات نسیل او تقریر دی ونکو او اللہ دعا قبول کرد سبکی پایتی شو اس پایتا او که تطول قرآن و تختم کی کنا او دا دنیا دا تقریرون او دا طولو که او پا دی خزه کی سڑی توب نئی او تا شروعات تا خیر نئی که انو فائده بکی فائده بکی نئی او پا دین که دیر لوی برکت لوی برکت اللہ پا دین که چولا چی کر انسان دین داره دیکھو خزه او سڑی چی کروالی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا دعا کھولی دا چی اللہ منگ دوانا دا شیطان ندری ساتا و منگ لی چی کم معشوم راکی آگا دا شیطان ندری ساتا
نو چې کله دې او ماشوم بنیاد په دې سره کې هو دې شي او دا دعا ویلې شي دغه ماشوم کې بخیر نه نو ذکر دې قسم خبرو اهتمام پکار دې